بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فلا تعزلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون. سورة البقرة پسالور و مزامین و مشتمل ہوا اولا ایسا کہ اس بات توحید ہو دریمہ کہ اس بات در رسالت ہو دریمہ کہ جہاد فی سبیل اللہ تعالی او سالورمہ کہ انفاق فی سبیل اللہ تعالی دریمہ ایسا شروع ہوا بیان در جہاد کی جہاد درے منازلو یو منزل سپاہی تربیت داغید پارلس اصولی ذکر کرل پینزم متعلق دا عقیدیو او پینزم متعلق دا عمل بیادویم منزلو دا ملک اسلام داغید پارسلور قوانین اغیر ذکر کرل ظالمنا و بدلا غستشی مال با بقانون شرعی بانده تقسیمی گی روجہ بانیسی چی دلوگی تندی عدتی میدان جہاد کے نو گکی گی او تگکی گی اور رشوت با ممنوعی بیاد رحم منظر دکور اسلام داوید پارا قوانین ذکر کول یولس قوانین ذکر کل یو لسم قانونو مسئلہ دا طلاق کور نسمیگی او اغا سبب دا دو خاندانو دا فساد او دا جنگرزی بس خزاو خاون با پپل مرزای باندی دوارا جداشی طلاق بواقی کی او شکل طلاق واقی شا نهدات والاک تم نصاف بلغن اجل هننا دو طلاق ورگڑی دی او داغی درین طلاق و اخراغی وگوری ککور سمیگی نو درین طلاق دی نور کئی او ککور نسمیگی نو درین طلاق باور کی او جدا بشی وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ کَلَاچِ طلاق ورگتاسو خَذُلَا فَبَلَغْنَا جَلَهُنَّا اور اسی دیخ بلونیٹ ہوتا فلا تازلوننا ینکینا زواجہننا نمت انگوی دی دلا چھ دی نکاو کی دیخ بلو زڑو خواندانو سرا اذا ترازو بینم بالمعروف کلا چھر زاوی دی بخبرنیانس کی بقانون دی شرع باندی دویم خاون طلاق ورکت آغی عدد پورش نو بیا کاما زور خاون کئی نو کئی دی ذالکا یوازو بیتا خبر جدا تا احکام چیدی پن ورکوڑشی پتے باندے من کانا منکم یؤمنو باللہ والیوم الاخر آغا چالا چل ایمان لاری استاسونا پا اللہ برد آخرت ذالکم ازکالکم واتار داکار ستاسو پاکوالد ستاسو زائر بدن واتار پاکوالد زربم پاکی بدن بدنام بدر باندن راجی واللہ یعلم وانتم لا تعلمون اللہ پوئیے و تاسو نپوئے گئی
والوالدات يرضين اولادهن حولين كاملين. ودولسم حکم مسله د رضا طلاق واکیش بچې دې ماشوم دې د پایو دې نو داغه د پایو بس کیږي نو دوه کال دونیم کال مدته رضا تا والوالدات يرضين اولادهن حولين كاملين. مین دې چې دې پایو ورګي اولاد تا دوه کال پورا دنده دو کالا پورا ذکر کر نمگڑ کال سورہ احقاف کی ذکر کرے و حملو و فصالو سلاسو نشہرا سورہ احقاف پیلا سمایات کی امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سکوئی دو نم کالا مدر ازاد دا و کامل عدد زند ذکر کر نمگڑ ارد ذکر کرے دے ځکه کله کله د هرې ژبې دا قاعده کامل عدد ذکر کوي نیمګړې پریدي کله نیمګړې ور سره ذکر کی چا نه تاسو کې ته سورې مو دی هغه د شپې تو کالو حالانکه هغه د شپې تو کالو شپږو میاشتو او لسو ورځې وي هغه شپږ میاشتې لس ورځې ذکر نه کی ور سره هغه کامل عدد ذکر کی کله هغه پوره ذکر کی وعلى المولود له رزقهن او بطلاب ده بچی بانده رزق ده مرزیات ده وکسواتهن بالمعروف او جامد ده ده پرواجی طریقه بانده زگا اولاد ده پلادی نجه مور ساتی نده با غیلات روڑای او ده جامع انتظام کئیه لا تکلف نفس الا وسعها تکلیف نشی ور کوله یو تنتا مگر باندې تا کدا و باندې چا باندې چې الله سور بوج راوستي دغه طاقت ور کوي لا تضر والده تم به ولده ها زوال باندې شی ور کوله مور دې بچی تب بچی سرا ولا مولود له بولده او نه پلاړه دې بچی ته به بچی سره بچي باندې یو بل لپاره تکلیف سبب نه ګرځي چې مور دې پلاړه له zarar ورګي او پلاړه دې مور له zarar ورګي او بچی ته نقصان شي وال الوارث مسل ذلك او وارث باندې بشاند دې باندې احکام دي وارث باندې همدا لازم دا ضروری دا چلوم خیال و ساتی فَإِنْ اَرَادَا فِسَالَنُّ قَيْرَادَا اُقْرَادِ دُعَرُدُ جُدَائِ عَنْ تَرَادِ مِنْهُمَا فَرَزَا سَرَادِ دُعَرُنَا خَزِ اُخَاوَنْ فَيْسَلَا اُقْرَادِ دَا بَچِ دَا بَائِنَ جُدَا كَوَا وَتَشَاوَرِنَا بَمَشَرِ سَرَا فَلَا جُنَا حَالِهِمَا نُنِشْتَدَ گُنَا پَدِ دُوَارُ بَانْدِ کمخ کی دپائیو نا جدا کئی مددر ذات کو دونیم کالا خودی و نیم کال پس دپائیو نا پرے کئی دونیم کالا دو کالا پس پرے کئی وَإِنْ أَرَدْتُمَنْ تَسْتَرْدِهُ أَوْلَادَكُمْ فَلَا جُنَا حَالِكُمْ اِذَا سَلَّمْتُمْ او که تاسو اراده وکړه چې پیور کوي دې بچو لرا د دونیم کال نه زیات فلا جناح علیکم نشته ګناه په تاسو باندې اذا سلمتم ما اتیتم بالمعروف کله چې اوس پاره تاسو هغه تاسو اراده کړی دې ورکړو بالمعروف په مناسب طریقې باندې خزل داغی اغم مزولی اغمار کے وَتَّقُ اللَّهَ وِيَرِقِ دَا اللَّهَ وَعَلَمُ وَعَبُ وَشَيْهُ اَنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ چِيَقِنًا اللَّهَ اسْتَاسُ پَا عَمَلْ بَعْدِلِ دُنْكَ دَ اللَّهَ تَسْتَا عَمَلْ مَعْلُمْ دَ کتاب سے ظاہری وگا کلو چلے اپن سکے بل سکے والذين يتوفون منكم ويذرون ازواجا ديان سم حکم ہے تا تر متوفا نازو جوہا
یو خزلا دائی خاون مرش نو آغا با سورا ادت تیره یغا با سورا مودا یوازی ناستای ده پلار پا کور کی ده خاون پا کور کی خاون پا کور کی امن نئی یا پردی خلقی یا نور سواجی پلار پا کور کی والذین آئیو توفان من گموائی زرون ازواجا آگا سائم چمری کی ستاسو نام پریدی بی بیانی یا تربسنا بی انفسین نار بات آشرین و آشرا انتظار بگئی بزارن بانی سنور میاشتی او لس رزی فیدا بلغنا جلہن نکلا چورا سدی دینی ٹوتا فلا جناح علیکم نشته ده گناه بتا سبانه فی ما فعل نفی انفسین نبی المعروف پا غصه با آغصه که چه اکڑا ده خضو پزانونو بانده بالمعروفه بمناسب طریقه بانده انسه مدر دابل خوان کئی والله بما تعملون خبیر اللہ پا غبانده چه کوئی تاسو خبردار ده وَلَا جُنَحَ عَلَيْكُمْ فِي مَا عَرَّضْتُمْ بِهِ مِنْ خِدْبَةِ النِّسَائِ حتا سوال رسم حکم حکم الخدبہ خاون مرش عدت لانده پورا شوه او اغیط تاریس کئی گور والا وقت تاریس کئی چطالا معشوم جنائی او دغا سے جوان تیرو لگران دی نو بل خاون ضرورتی نو تالا ضرورت شتے او ضرورت پورا کولی تاو دنوی چی ما سر بنی کیاکے او پا اشارو گا تا خبرہ کئی او اگنان دم فی انفسکم یا پٹوی تاسو پا پلو زلونو کے چی ادتی پورشی نبیا بے پنی کیا علما علم اللہ وانکم ستذکرونا ہننا پود اللہ چه تاسو زر ده چه آده با گئی ده درا ولیکن لا تو آئی دون نصر را لیکن و آده مکوی دهی سر پتھے الا انتا قولو قولا معروفا مگر گوائی تاسو اینا خواد خب اینا دا چه وطوئی بغیر خواهن نجون تیرو لگران دی و لا تازمو اقدر در نکاح او مکلکا وی گھٹا دنکا حتا بلغل کتاب و جلا تردے پورے چورسی گلک نیٹھے تا یعنی اگا سالور میاں شاولس رضی پورشی وَعَلَمُ أَنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ مَا فِي أَنفُسِكُمْ فَاحْذَرُوهُ او پوشا یکننا اللہ پوئی کی پاگا سستاس ظلم کی دی فَاحْذَرُوهُ نو یرے گئی تا اللہ نا وَعَلَمُ أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ او پوشای یکنن اللہ دے بخون کے او بردوار حلیم دیر صبرناک بردوار وَعَلَمُ أَنَّ اللَّهَ غَفُورٌ حَلِيمٌ او پوشای یکنن اللہ دے بخون کے او دیر صبرناک دیر بردوار